امام حسین مبارک شکلا کوفی تر اور سید غداری ور سره وشوا او دای مبارک د څومره کسانو 72 کسانو قول صحیح رہے او دای یاد لرا 72 کسانو کی یا 19 کسان یا یوشت کسان یوشت 21 یا 19 کسان دا اہل بیت تھی باقی چې دا څومره دی 49 یا 51 کسان دی دا ټول د صحابه کرام اولاد دی دا عامو صحابو اولاد دی نن زده کې خلکو ته یو خبره کوم چې کله ذکر د کربلا کیږي دا خبره واوري دا حق خبر زده کړي ځان سره نوٹ کړي نن چې ذکر د کربلا کیږي کربلا ذکر د امام حسین علیه السلام کیږي امام حسین مبارک سره دغه صاحبانو ذکر کیږي یو 50 کسان دی یا یو کم 50 کسان دی په 72 کسانو کې دا صحابه او بچیان دی دا عام صحابه او اولاد دی نن شیعگان روافض چې کله ذکر د کربلا کا نلس یا یویشت اهل بیت سره د دغه صحابه او بچیانو ذکر کا دا اغوی محاسن بیانی دا اغوی کمالات بیانی او دلیل څه پیش کړي دلیل دا پیش کړي چې امام حسین مبارک سره یا وفا کړی دا امام حسین سره یا وفا کړی دا زکه دا نن دا اغوی مونږ نن محاسن بیانو دوی د یویشت کسانو محاسن نه بیانی روافض د 72 کسانو محاسن بیانی کوم چې د صحابه او اولاد دی د هغې محاسن بیانی او وجه څه بیانی چې امام حسین مبارک سره وفا کړې ده دغې خلکو ته زه وایم چې د هغې خلکو تاسو بیا ولې کفر ثابتوئ ولې نعوذ بالله ورته مرتد وایئ ولې ابوبکر عمر ته نعوذ بالله من ذلک دین نه خارج وایئ نن خو د هغوی بچی امام حسین مبارک سره وفا د وجې نه تاسو ته ښه ښکاري خو د دوی پلارانو امام حسین مبارک نیکه مبارک سره وفا کړې ده چاچی د امام حسین مبارک نیکه مبارک سره وفا کړې ده چې هغه صحابه کرام دی عمر فاروق دی ابوبکر صدیق دی عثمان ابن عفان دی دوی خو د امام حسین نیکه مبارک سره وفا کړې ده هغوی نعوذ بالله کفر بیانوي بې ادبۍ کا گستاخی کا نو زه وایم چې امام حسین مبارک سره د صحابه او اولاد وفاداری کړې نن تاسو د هغې محاسن بیانوي تکړه شی د هغو خلکو محاسن بیان کړی چې د امام حسین مبارک نیکه مبارک سره یې وفا کړې ده چې هغه ابوبکر صدیق دی هغه عمر فاروق دی هغه عثمان ابن عفان دی هغه ټول صحابه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی.